Cada hermano está sus pelos huere, ¿no? Y a la tuba. Astaghfirullah. No vas, Khan. Singa chelle, mashar la la ragale de la la jan ragale de khidmat tar lagi. Singa. مونگا تاسو خپل زلونه دومره سخت کړی دي چې مونږ ته خو داسې قسمه خلک چرته نه ښکاري، مونږ ته خو د داسې قسمه خلکو خدمت چرته نه ښکاري. خو مونږ کله تاسو د خپل ځان نه لږ ډېرې سوا کولې او لږ هم په خپل محله کې د امیر صاحبو څنګه قدرمنو نن بیا راغلمه ډیر یو بې وسه کورنۍ ته زما یو بې وسه مورجان په کور کې درې بچیان لري. په درېو بچیانو کې دوه بچیان پکټ مازوره پراته او قدرمنو هغه مازورو بچیانو باندې نوم د یتیم ورپورې شوی دی. یو خوا بې وسي، یو خوا مازوري، او بل خوا د ټولو نه یو غټ نوم د یتیم، کوم نه چې مونږ تاسو بیا ډډکو مونږ تاسو ورله د ورورولې او د خورولې لاس نه ورکو، ځکه نوم پی د یتیم ورپورې شي. کله چې څوک یتیم شي بیا تې مونږ تاسو ډډکو، ولې مونږ تاسو دا سوچ کو د سره خو ګاډي بنګلې نشته، د سره خو پیسې نشته، او که مونږ د سره کینو مونږ به ردره ستم وکړو. قدرمنو د ډېرو ورځو داسې یو رورجان را سره په رابطه دی او ما ته وی جواد ضروریه، مونږ ستاسو دا منډې تړلې ګورو، تاسو د غریبانانو د بېوسو خلکو خدمت کوي، خو دلته کوم رالی ضلعه مردان دی، په ضلعه مردان کې بیا کانډرو علاقه ده، په دې کانډرو علاقه کې داسې یو بېوسه غریبه کورنۍ ده چې هغه کورنۍ کې دوه ښایسته د ګل په شان مازورو بچیان مور ړه الله تعالی ورکړی دي، خو هغه بچیان په کټ پراته وي، سار شي ماخام شي مور ورته دغه شانتې ګوري، مور ورله په یک کې سر خدمت کی، خو څوک خواله نه راځي او څوک یې تپوس نه کی. مونږ راغلو، ما ویل چې مونږ لاړ شو، مونږ یې خدمت وکړو، مونږ یې لږ تپوس وکړو، ځکه داسې قسمه خلکو دعاګانې الله تعالی ډایرکټ قبلي. دا قسمه خلک الله تعالی ته ډېر زیات نږدې وي، او چې بیا یتیم وي او د یتیم په سر باندې څوک لاس راخي، نو هغه لاس راښکلو سره الله تعالی ډېر زیات خوشحالیږي، بنده ته پې ډېرې خوشحالۍ او ډېرې کامیابې ورکی. نو ما ویل ولې نه چې نن لاړ شم د هغه یتیمانانو خدمت وکړم، د هغه مور نه تپوس وکړم چې زما خوږې مورې دا بې وسي غریبي دومره بچی دی. کله چې یو انسان بې وسه شي، کله یو انسان غریب شي، بیا دا خلک ولې د داسې قسمه خلکو نه ډډه کوي. دغه تپوس په پخپله دغې خپلې مورجان نه کوم چې زما دا مورجان څه وي او د دوی دا ژوند څنګه روان دی. السلام علیکم. علیکم السلام. سنگه زما مور جانې خیو مور می زور اغلم، یو رور جان به ما ته ټلیفون کول کنه وې دلته راشه ضلع مردان کې، بیا ضلع مردان کې کانډرو علاقه ده، په دغه کانډرو علاقه کې یو مور جان لا الله تعالی بچیان ورکړي دي، هغه بچیان یتیمانان خوم دي، خو هغه یتیمانانو جون تیرولو سره سره هغه ماشومان ورته مازوره پکړ پراته دي. نو مور داره ته وای جون ساسو څنګه روان دي، دا ماشومانو ته ګورم وجودونه واړه واړه ډېر زیات کمزورې پکټ پراته دي، خبرې نشو کولی، چغې وخی. نو چې ته دوی ته ګورې نو ستا ژوند څنګه تېرېږي مورې؟ دا خو زمونږه ډېره بې وسي ده. خدای بل ورکوي نه مورجان. نن ما ته ووایه، نن زه ستا خپل بچی راغلی ما،
ته دا مو چې مال الله تعالی بچیان راکړي خو زما هغه بچیان په کټ پراتی دي هغه مازور دي او دا هغه بچیانو سو خبر نه اخلي مور نن داسې وګڼه چې تعالی الله تعالی بل زوی هم درکو زه ستا زوی مخپل او زما نه په شا چې څوک تا ویني کنه دا ستا خپل بچیان دي نو نن ما ته د خپل ژوند خبر وکړه په خپل ژوند رڼا واچوه چې د ژوند نه مور یې موږ ستاسو ځان خبر کړو چې ستاسو د ژوند څنګه روان دي الله پاک دې عمر ډېر کا خدای پاک دې خوشاله کا په خپل ځوانۍ دې الله مور کا اداره توې مور دې زما د دې رونو خويندو والد سیب کله وفات شوی د څومره ډېر مش دا غ کال شو یو کال برابر شو یو کال برابر چې کله ژوند دې څه کار روزګار به بس نه جوړو پکټ کې پروت دا کوم ماشوم زوی یې واپس په ول کو دې کار ته لاسه چول کار به کو او مور دې کم کو کې تاسو اوسېږي کنه نو دا خپل لیکنه پر دې دي کور مخپل دی خدای سالور کسان وزنګ پکې مرله ځای رسیدلې لکه ماته دلته دی مالت کې دی کسان وویل کنه وې په دې کور کې دې سالور لورونه دغه شان دی اوسېږي کنه درې کو سومره سالور مې زموږ دا سالې و درې من دا لورونه یو دغه مشر دی دا بچیان ساده وزونه کې چیغي وې ته دوی په دې خبر منه پوي چې دا سوې کنه دا دې بیا موږ خپل کې ډوډۍ مرکو چې مرکو مور لګرا پاشه دوی سره دا خبر وکړه د دې د وجود مونږ ته وخی چې دا مونږ وینو کنه چې د دوی د وجودونه څنګه دي ما ماري وې دې څنګه دي دی پتہ کړي چې دا د اسمه دا څه شي ا دا تا سیدا د غیر دا سره اوتی دي دا څنګه دا وجودونه را اوتی دي دا وا وا چې جی پکې را اوتی دي چې جی پکې را او خپل هم کمزوري الله اکبر قدرمنو تاسو خپل وګورئ کنه مونږ تاسو لم الله تعالی خسته د ګل پشنت خويندې را کړل دي مونږ تاسو هغه خويندو ته سمره خوشالي ګو کله چې مونږ تاسو نه خپل خويندې سو وړي مونږ ورته په خوشاله سمره سره ورکو هغه خويندې هم تم لري چې مالا ورونه الله تعالی را کړل دي هغه ورونه زما خدمت کی خو نن زما دا خسته د ګل پشنت خور دغه سوچ خوم نشي کولی دغه تم خوم نشي لرلی چې زم څوک یم زم د چا خور یم زم د چا بچی یم قدرمنو زما دا خور د ډیر شو کالو داسې پکړ پرته ده وجود یې دومره کمزور شو چې چجی پکې راوتی دي کیمرامین صاحب د لاسونو قدرمنو تاسو خپل وګورئ کنه یا الله توبه استغفر الله قدرمنو کو زما د دې مورجان په وس کې لګي پیسې وي لګ وسر مال خالو نو هیڅ کله به زما دا خسته د ګل پشان خور په داسې حالاتو نه پرته زما دا خورجان به وجود دومره نه خرابو چې چجی پکې راوتی دې ته به په ټیم ټیم مارس میلاوېدو د دې وجود به خسته ټیک ته مازور به وا خو د څه کمې به ورته نه خوشحالیا نه به وي خو چې کله یو انسان بې وسه شي بیا په نوم د یتیمر پورې شي نو زما په سیمه بیا زما د داسې بې وسو خویندو دغه خال وي الله اکبر موري تاسو راشه دی خواله د دوه وجود کوم داسې خراب دی داسې د لاس خپېره دم د لاسونه خپې کګ شوې دي دا کګ شوې دی و داسې کنه دا اوس کګ شوې نه دا دی د وخت شو کنه د وخت ډیر نو چې څومره عمر سی واقعي دومره د وجود کمزورې کیږي الله اکبر ته مور دې سر لک په اشارو خبرو کې دې څه وای سینوم دې رب نواز خان څنګه چلې مشر لالا راغله دې لالا جان راغله دې خدمت تر لګي څنګه رب نواز خان بس دعاګانې کوه ان شاء الله تاسو خدمت پکو تاسو لپاره به خسته سویټرې بنینون هر څه تاسو چې د الله نه سغواړې بلله درکي دا بس رب نواز خان دعا کوي ښه قدرمنو رب نواز خان او خوله خوځي خوله کولاو کې په زړه به سوي ویلې نشي زما د دې رب نواز خان په زړه به ډېر ارمانونه وي خو هغه ارمانونه د مازورې ژوند سره پکټ تیر شول او ورسره
مورجان خوم دغه شانتي سرخ پوده بکیږي او زما دا مورجان به خوم دغه سوچ کی چې مالا الله تعالی بچیان راغلو خدا غ بچیان را کول سره سره ما هیڅ خوشحالی اونه لیده مور چې الله تعالی بچیان ورکی اغه مور ته سمره خوشحالیږي او اوس په زما بچی را غټ شي اوس په زما بچی د غټې وټی شي مال بل 70 روپیه وګټي بیا به ورله واده کوې چې دنو کما په کور کې به خوشحالی نه راشي او اغه خوشحالی نه زما مور ولیده او نه د ماشومانو اغه لویتوب ولیده چې ماشومان ورته را لوي شي او دیرش کال وشو دیرش کال تیرولو سره سره پکټ ورته دغه شانتي پراته دي او زما دا مور به په دغه سوچ کې وي چې کومه به هغه د خوشحالۍ ورځ وي چې په ما باندې الله تعالی لږه خوشحالي راولي او زه لږه دمه وکړمه نه په مورجان باندې خوشحالي راغله او نه څه دمه ولیده هغه ځکه چې زمونږ ستاسو زړونه دومره سخت دي مونږ تاسو خپل زړونه دومره سخت کړي دي چې مونږ ته خو داسې قسمه خلک چېرته نه ښکاري مونږ ته خو د داسې قسمه خلکو خدمت چېرته نه ښکاري خو مونږ کله تاسو د خپل ځان نه لږ ډېرې سوا کولې او لږ هم په خپل محله کې د داسې بې وسو غریبو له خدمت کو قسم په خدای کو زما په سیمه د داسې خلکو داسې خال لرته خدا نن چې یو انسان دومره خد لره دی وجود یې دومره خرابېږي دومره کمزوري کېږي چې چجې پکې راوځي دا زما ستا له وجې کېږي ځکه مونږ تاسو یې تپوس نکو مورجانو الله تعالی به خیر کی مونږ دومره وخت نه خبرو نن ستا خپل بچی راغې ستا بچی خبر شو زما د لګ را تک سره زما دغه ټول لونه خويندې ستاسو د حالاتو نه خبر شو کنه الله تعالی به ستاسو په کور کې ډېر خوشاله راوړي سیده الله تعالی به خیر کی مورجانو کور کې موبایل شته ځکه دې کې به زما داسې وروڼه خویندې وي که نه هغوی به غواړي چې تاسو سره خپله نوړۍ نیمه کړي د خپلو بچو نه نوړۍ راوالي او داسې قسمه خلکو سره نیمه کړي نو کو موبایل نمبر مې ما ته لږ راکړي موبایل نمبر الله کې مورې کیمرې مې صرف دا نمبر کیمرې کې راواخله قدرمنو دا زما د دې مورجان د کور نمبر دی خو دې کې داسې څوک او د الله د رضا لپاره خپله نوړۍ وسره نیمول غواړي او جنت ګټل غواړي الله تعالی راضي کول د ځان نه غواړي نو راپاسې د داسې قسمه خلکو خدمت وکړي ځکه دا الله تعالی ته ډېر زیات نږدو دي دا بختور خلک دی د دوی خدمت ضرور وکړي نو دا کنټیکټ نمبر تاسو ځان سره ولیکئ 0314-9893-298 98-93-298 0-3-9-3-2-9-8 شانواز خان دی د بچی نمبر دی مورجان دا والا انشاءاللہ اللہ تعالی بخیر کی خواہ اللہ بخیر کی خواہ بس دعا گانے کا وخواہ صحیح دا اللہ بخیر کی اللہ بخیر کی انشاءاللہ قدر منو بس دغا لګي ډېر خبرې مونږ وکړي الله تعالی دې زمونږ را تک بختور کی الله تعالی دې زمونږ خبرې بختور کی زما په دې لګو خبرو باندې اغه مخیر حضرات اغه شتمن خلق چاله چې الله تعالی ډېر مال خال ور کړی دي چاله الله تعالی خسته د کول پشان بچیان ور کړی دي او په خپل د خپل بچیانو سره جون خد خوشاله تیروي خپل بچیان د بل بچو ته نه خپه کوي نو را پاسه چې د الله د رضا لپاره یو پردی رور یو پردی خور خپل خو رورو غنو او دوی ته مونږ تاسو وایو چې ان شاء الله ژوند به مخوي الله تعالی به تاسو رزق مینه راولي او په تاسو به الله تعالی ډېر خوشاله نه راولي ان شاء الله.